اغه داسې چل شي او چې ومه لامبل یاره نو دا ټول اړم کو چې دا سول نه کلو نه بلکې یار تر ته خلک دا کرونا نه وې ریدل نو ما مې یاره را ده او به لامبل الو داسې داس ته ما برستان ته ختمه یخنی نه لکې ده نو دا ودې ودې پوسکا را باندې ولګي یا سر تر بلې خو لا کو ماشي دا کرونا علامات سې نه خو شهر دې یاره غوزه شکر دې بچ ته ما بیا به